خپل چاپیریال دی ساتنې لپاره توجه نه کوي. البته په کابل کې یو یو مدني ټولنه چې د شنه کلب په نوم د ابتکار کړی په افغانستان کې د چاپیریال نړیواله اونۍ ولمانځله. نو دا اونۍ په دوهم ځل دی چې په افغانستان کې لمانځل کېږي او دوی د خلکو د پام را اړولو دپاره ډېر زیات کارونه وکړل، ډېر زیات لوبې په لار باندې واچولې، او همدارس البته غرونو باندې چیښې کوهنه وادي په برخه کې دوی لوبې په لار واچول، د ځغاستې لوبې په لار باندې واچول. همداسې ځوانان یې راټول کړل چې هلته رضاکار ځوانان ډېر زیات وو او دوی خلکو دپاره دغه البته خلکو د پوهاوي دپاره یې کار کولو تر څو د چاپیریال ساتنې دپاره کار وکړي. دوی د کورنۍ څخه همدغه غوښتنه کړه، همدلس دوی نیالګي وویشل په کورنۍ باندې تر څو هره کورنۍ خپل کور مخ ته یو نیالګي نوي او یو نیالګۍ کینوي او هغې څخه سمه پالنه وکړي. دوی ویلي وو چې موږ په خپل پلان کې دغسې هم لرو تر څو موږ د هغې څارنه وکړو دا چې یو کورنۍ خپل نیالګۍ څنګه ساتلی دی. نو که دغه ډول کارونه د ښاروالۍ لخوا هم جدي پام ورته وشي او همدارس د دغه مدني ټولنو سره همکاره واوسي، نو په هغه صورت کې به واقعا دغه چاپیریال هم جوړ شي. خو یوازې په کابل ښار کې نه، په ولایاتو کې هم چاپیریال بیا رغونې ته ضرورت لري. کله چې په هیواد کې ډېر جنګونه تېر شول نو ډېر بوټي ور شوي دي او همدارس زنګون له منځه تللي دي، سوځېدلي دي. لازمه ده چې هم دولت او همدارس هم خلک په دغه برخه کې کار وکړي، ځنګلونه که ته هم توجه وشي او بیا هم په کلیو بانډو کې به نیالګي کېنول شي. هغه دغه ځایونو کې په خاصه توګه چې هلته اوبه اوسي نو که نیالګۍ کېنوي بیا هغې ته لږه توجه وکړي، تر څو ځکه سالک صاحب یو ځای کله چې نیالګۍ کېنول کېږي نو وروسته له څو ورځې ماشومان راځي، هغه شکوي، هغې څخه لختې جوړوي. نو باید کورنۍ دغه برخه یعنی یوازې کېنول ضروري نه دي چې ساتل هم ضروري پالنه هم باید وشي، چې هغه باید وروزل شي، د هغې پالنه باید وشي، د هغې ساتنه باید وشي، هغې ته په خپل وخت او په خپل ټایم باندې اوبه ورکړل شي تر څو هغه د وچېدو نه په امان کې وي. لکه څنګه چې تا وویلې اغلې وږمې، په رښتیا سره چې زمونږ په هیواد کې دغه غیر معیاري تیل او ګاز چې واردېږي د ګاونډیو هیوادونو نه، په دې باندې د دولت د خوا د څار یوه داسې اداره په کار ده چې صحیح څار وشي. هغه مالونه، هغه تیل چې مثال واردېږي افغانستان ته راځي، هغه باید سوچه او خالص تیل وي. مونږ خو ولیدل چې زمونږ په ښار کې یا زمونږ په دې هیواد کې د ګاونډیو ملکونو نه ډېر بې کیفیته تیل او ګاز راواردېږي چې لوګی کوي، ګازې سم نه سوځي. مثال د خبرې په تیلو کې ځینې شیان ګډ وي، ناپاک وي، سم صاف شوي نه وي. نو که چېرته دغه مواد هم باکیفیته وي او پاک وي، سوچه وي، نو انشاءالله چې د چاپیریال ککړتیا په مخنیوي کې به هم ډېر ستر رول ولري. لکه څنګه چې زمام کار قدرمن لیدونکو ورته اشاره وکړه چې شنې سیمې او ونې بوټي د چاپیریال په پاکوالي کې په رښتیا سره چې ډېر ستر رول لري، هر هیوادوال ته په کار ده چې په هغه سیمه کې ژوند کوي چې یو نیالګی سکل خو زمونږ د ښاروالۍ او دغسې د ځینو هیوادوالو تر دې شعار لاندې چې یو نیالګی د ځان دپاره او یو نیالګی د افغانستان دپاره تر شعار لاندې یو کمپین شروع کړی و په پسرلي کې، چې له نیکه مرغه ډېر زیات نیالګي خلکو کېنول. او خدا نیالګي په دې هیله چې داسې نمایشي نه وسي، خودونکي نه وسي، غولونکي نه وسي د خلکو د چارواکو لخوا، دې ته باید تر پایه پاملرنه وشي. د دې ټولو چارو ته باید پام وشي، د کېنولو نه نیولې تر هغه وخته پورې چې دغه نیالګي داسې یو حد ته رسیږي چې هغه خپله ځان د ځمکې څخه تغذیه کړي او د ځمکې له نم څخه که هغې ته بیا څوک اوبه هم ورنه کړي،
نو هغه به شین پاتې کیږي. تر هغه وخته پورې د دې نیالګي ساتنه او پالنه او روزنه ته باید خلک پام وکړي او دا دغه ته اړتیا لري. هم د تسالک صاحب اخیره ده چې خلک په دغه برخه کې ډېره زیات توجه وکړي. قدرمن لیدونکو د خپرونې په اوسنۍ برخه کې بیا هم زموږ خبرې زیات نه شي، یو سندر به وګورو بیا هم زموږ سره اوسئ.
قدر مالي.